نو ته خدای نه ګناه په ټولې کملی شي. عملنامه چې کله وله ورکړي هغې کې به ګناهونه هغه واړه ګناهونه چې د شپې یې پټ کړي وو هېڅوک ترې نه و خبر هغه هم پکې وي. ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها. دی افسوس دا څنګه عجیبه عملنامه ده، دی خو زما هغه وړه او لویه یو ګناه نه ده پرېښې، ټولې پکې شته. نو هلته خو د خدای نه ګناه ته په ټولې شیم نه خدای پاک وکړه په بلستان کې پټه ګناه وکړې، الله ته خبردار دی. الله به ورته بنده فلان کې ګناه فلان کې فلان کې کړې ده، دی وایي او خدای خدای اړه کې خدای به ورته واړه واړه ګناهونه را یادوي. دی په دې اړه کې وایي خدای پاکه دا ګناه خو مې کړې ده، خو خدای هغه غټ ورته دی چې ته هغه ته را یادې نه کړي. هغه ته دې را یادې کړې خو ما ډېر غټ غټ ګناهونه کړي خو غرق به شم، دا واړه تا ته معلوم دي راته یې راښکاره کړه، خدای غټ راته را یاد نه کړې. چې دا واړه ورته ټول الله رایات کې نه وایي. فما تنکر منها شیئا، د دې کې څه وایي چې ما مونږ غلط ویلي دي، یو ګناه داسې نه ته ذکر وکړه چې هغه تا نه کړی مونږ در باندې حسابه وایي نه الله ټولې مې کړې. وایي ښه داسې کار دی چې په اخره کې دې په سچه توبه ایستې وه، نو دا ګناهونه تا کړي وو، خدا دله مونږ په نیکو بدل کړي دي. سره الله جي برحم په نیکو مې دله بدل کړل. عملنامه پاڼه دې واړه دا ختم او د دې په ځای نیکۍ، نو دې به ډاډه شي چې معامله خو بل شان ده، یوازې ګناه بخل نه دي بلکې په نیکو بدلول دي. نو دې وایي خدایه وی دې نه علاوه خو ما ډېر ګناهونه کړي او خو تا پکې اړو ذکر نه کړل. مطلب دا چې دا واړه په نیکو بدلېږي خو واړه به په وړو نیکو بدل شي، نه هغه لوی ګناهونه به په لویو نیکو اوس بدلېږي. وی خدای دې کې خو ما ډېر ګناهونه کړي او خو تا اړو ذکر کړي دي خو دې پکې را یاد نه کړل. نو ګوره د الله رحم ته وی بنده هم راته معلوم دي، غټ غټ ته ډېر کړي دي خو هم درته او عام دله مونږ په نیکو بدل کړي دي، غټ هم دله مونږ بدل کړي دي، خو را یاد مې ځکه درته نه کړل چې تا خفه کوو نه چې ته خفه نه شي. یاره دومره د خدای کریم او رحیم بادشاه دی، د خدای رحم اخیری جنتی. حدیث شریف کې راځي چې کوم جهنم کې پراته به یو سوځېږي به او اخره کې کوم وځي، ټول اخر کې الله فرشتو ته حکم وکړي پرېږدي دی به وځي د جهنم په دې غاړه به کېږدي. نو جهنم ته به له مخکې چې مخ به دوزخ دی خو ویې باسي، فرشتې به وباسي دوزخ ته به له مخکې دی به وایي شکر دی خدایه الحمدلله چې خدای د دې نه خدای خلاص کړم. او دی به وایي چې زما نه زیات په خوشحالو کړو شترې څوک نه، لکه دوزخ نه ووت عذاب نه ووت، دی خو لا جنت نه نه دی خبر، دومره په عذاب کې پروت دی. چې لږ ساعت انتظار وکړي نو دا مخ به راته ووایي نو یا خدای پاکه یو سوال درنه کوم بنده سوی تا خو په دوزخ کې ډېرې چغې والې چې خدای ما صرف دې غاړې ته وباسه بل سوال نه کوم. وی خدای یو سوال درنه کوم هغه ده چې د دوزخ نه مې دا مخ لږ بل طرف ته واړو، دې لمبو راله دا مخ وسولو. وی دا سوال به دې قبول کړم خو هسې نه بل ونه غواړې. وی نه خدای بل سوال نه غواړم، دا یو مې بس قبول کړ دا مخ مې سوځي چې دا مخ مې بل طرف ته شي. الله فرشتو ته حکم وکړي دا مخ وله واړه، چې مخ وله واړئ نو دی چې وګوري داسې نو اونه به وویني سورې به او اوبه به یې مزېدارې یخې. نو دې بړه کې وایي چې خو خدای پاکه تږې مې مصوبم پکار دي، بل شا مې را توس وځي بل ګرمیم ده، که دا سوال مې کړی وی چې دغه ځای له مې بوله نو دا مې خدای منم. نو دې به غلي بیا به یا الله یو سوال درنه کومه خدایه چې ما دغې وړې اونې ته لږ ور ورسوه، هلته سورې دی هغې ته به م کښېنم لغوندې او لږ یخې اوبه دی به مسکم. الله به ورته تا چې ما سره وعده کړې وه چې بل سوال به نه کوم. وی بس دا یو سوال مې قبول کا. وی ګوره بل سوال به وکړي، بل قسمونه به م وخوري، توبې به م وباسي، خدای له به وعدې م ورکړي چې بل یو سوال نه کوم، خو الله له یو مې قبول کا. الله به فرشتو ته حکم وکړي ښه پرېږدئ چې دغلته لاړ شي، چې هلته لاړ شي جناب په هغه اوبو کې به ولاندي یخ به شي، تاو ختم شو اوبه مسکي د سوري لاندې به کښېني چې وګوري مخکې یو بله ونه به صحیح کړي د هغه ځای نه او د هغې نه م ګورئ، هغې کې چې کومې اوبه وي هغه به د هغې نه اعلی یخې به نو غلې به یې لکه موږ دنیا کې هم داسې دی که نه سړی خدای یاره کوډه غوندې کاروبار له شروع کړي چې 100-200 روپۍ روز پکې هغې ته ورسېږي، خدای پاکه دا خو دې نه لږ زیات پکار دی، هغې ته ورسېږي خدای دې نه زیات پکار دی. حرص خو په انسان کې شته.
هغه د سپي قصه ده که نه، خوله کې ډوکي دی په دریاب د قصه تېرېږي او چې خپل شکل یې ولید لاندې بل سپی یې ولید ځان یې ولیده هغه سره خوله کې اوس ډوکي دی نو خپ یې کړی چې اوس د هغه سره کومه ډوکي دی هغه دریاب کې چې د خپل شکل چې هغه ډوکي حاضر کوم چې خوله یې واده که خپل هم د لاندې پرېوته. زمونږ د انسان مثال په حرص کې هم دقسې دی، خدای پاک نو دغه حرص نه وساتي. ګورې رزق خدای چا له ورکوي؟ خدای بادشاه عزت رزق د دنیا نه خوشحالي څه نه څه دا مونږ له خدای را کړی ده، خو مونږ پرې صبر نه کوو، مونږ د خدای شکریه ګورې نه ادا کوو. او قسم دی که د خدای په دې نعمت مونږ شکریه ادا کړه نو الله خپله وعده کوي، درو خو خدای نه وایي لئن شکرتم لازیدنکم، دا نعمت به درله زه نور هم زیات کوم، خو مونږ شکر نه ادا کوو. ټول وایي الحمدلله، شکر دی خدای جون را کړی دی، خدای عزت را کړی دی، خدای بچی را کړی دی، خدای څه نوری ډوډۍ د جوارو یا د غنمو را کړې ده، خدای پاک مسلمان پیدا کړی. ډېر خلک به وچ او دې وخت کې به په زناګانو کې او په شرابخانو کې پراتی، ډېر خلک به دې وخت کې په نارواو کې پراتی، ډېر خلک به دې وخت کې مشرق ته دې خوا به یې مخې مونږ قبلې ته او خدای کور کې جومات کې او د الله نوم اورو وایو الحمدلله. نو جناب خبره مې دې پورې کوله چې نو هغه خبره مې دې پورې کوله چې بیا به دې وایي چې خدای پاکه دقه ځای ته مې ورسو نو بل سوال به نه کوم. الله به فرشتو ته حکم وایي بنده تا چې اوسه کوله دو سوالونه کول وایي بس دا مې اخري سوال دی بل به نه کوم. وایي ښه بویه دی خو چې هلته یې بوځي نو هلته به هغه ګوره سورې واغه یخ یې اتې نه زیات یخ یې ووایي یوه غوټۍ به هم پکې سو ووایي او به مسکي اونې لاندې به کښېني او چې هلته ورورسي نو د جنت دیوال او د جنتیانو شور او چغې به واوري. نو دی به لږ ساعت غلي و خو رښتیا هغه جنت او هغه جنتیانه جوړ د دې قلا نه اخوا دي، هغه سین خوشحاله دی او چغې وایي او دا میوې دي. دی به وایي چې خدای پاک یو سوال نه کوم. الله به ورته بنده بیا څه وایي؟ بس خدای یو سوال دی دا مې قبول نه کوم. وایي ګوره که نه څومره دوکهباز دی او څومره سوالونه دې وکړل او ته بیا نور او دې ما وعده کوي چې بل به نه کوم او بیا بل سوال کوي. وایي خدای به دا یو مې قبول کا نو بس قسم او قرآن او قسم قسمونه به وخوري بل به نه کوم. وایي څه دی؟ وایي خدای پاک داسې وکړه چې دغه دیوال د جنت دې دروازې ته بالکل نږدې کړي چې دا جنت د سترګو باندې لږ ووینم. دا مطلب دا دی که زه اوس دا ووایم چې جنت ته مې داخل که ناسې نه خدای غصه شي چې خوار شو د دوزخ نه بهر راووتې جنت غواړي واپس یې پکې وروغورځوي. دغه بیا اوس دغه نه کوي چې دونه غټ سوال خو ولې کوې خو دوزخي سړی دوزخ نه راووتې. الله به ورته وایي ښه دا به ومنم خو هسې نه چې دې پس بل سوالونه کوې. وایي نه قسمونه قرآنونه عهدونه بیا بل به نه کوم. وایي ښه ور مخامخ یې کړي جنت دروازې ته ور مخامخ کړي جنت ته وګوري او اوس په ځان کوم ځای پرېږدي دوستان یاران به مو ویني میوې به مو ویني حورې به مو ویني خوشحالۍ به مو ویني. نو دی به ډېر ساعت غلی به آخر کې وایي خدایه یو سوال ده نه کوم. بیا څه وایي بني آدمه دوکهبازه. الله به ورته ګوره د نبي صاحب الفاظ دا دي ما اقدرک یا فلان. نبی علیه السلام فرمایي چې الله وایي ما اقدرک یا څه دوکهباز دی بې وعده خلافې. وایي خدایه به د جنت ته مې دننه کا نو اسم هم ندی پکار خو چې دی جنت ته لږ وردن نشه. الله به ورته وایي تا ما سره څونه وعدې وکړې څونه قسمونه دې وخوړل چې بل سوال به نه کوم او بیا بل کې بیا قسمونه خورې بل به نه کوم بیا به کې ډېر دوکهباز یې ښه. الله به ورته وایي د خدای دا خبره هم څه عجیبه ده. نو چې دې دا وعدې بیا وکړي چې خدای بل به نه کوم وردن نه مې کا نو الله به وخاندي. ګوره نبي علیه السلام وخندل. نو چا ورته صاحب ولې دې وخندل؟ وایي د خدای پاک هغه خندا ته مې توجه راغله چې الله به وخاندي خوشحاله به شي. الله به ورته وایي ښځه جنت ته ورځه خو څه شی دی خو وخت دی شا به غواړه. وایي خدای دونه کورونه دونه نوکران دومره ښځې دومره دا نو الله به ورته یادول کوي دا شی وغواړه شابه دا شی وغواړه یو شی به رب العالمین یادوي. نو چې دا خدای ورته یاد کړي دا ټول وغواړي نو بیا به ورته رب العالمین الله به ورته اعلان وکړي چې دا تاسو نه وغوښتل او دا څونه دې یاد کړل د دې لس چنده ستا دي زه ورننوځم لس چنده. نو دی وایي خدایه ته خو رب العالمین او ما پورې ټوقې کې جنت خو ډک دی د چې ورته ګورم دومره به کوم ځای کې وایي نیکبخته ته خو ورننوځه که نه هر څه پکې شته خو تا ورننوځه
سوای د خدای رحم شته کې نشته. ان رحمتي سبقت غضبي، د خدای رحم د خدای په غصه او په غضب غالب دی. خرنو اوس د خدای لوی رحم بل کم دی ادا چې به مونږ د رمضان دا میاشت راوستي. دا د انسان د بخښنې لپاره خدای پاک بانې لټوي. داسې میاشت نبی کریم صلی الله علیه وسلم شو قدر اخیری جمعه لکه نن چې کوم اخیری جمعه ده یو تقریر وکړ صحابه کرامو ته او په بیان کې دوی چې اے خلکو تاسو باندې داسې میاشت راله چې هغه د خدای د رحمتونو میاشت ده. په دې میاشت کې چې څوک نفل عبادت کوي او له خدای د فرض په شان دي کی او فرض عبادت ولا خدای یو په او یا بدلی او دا داسې میاشت چې اول رحمت ده میانځي بخنه ده او اخر کې د اور نه خلاصېدل دي. او حضور پاک مبارک او فرمایل چا چې په دې میاشت کې چا مسلمان له روزه ماته ورکړه دومره ثواب به خدای ورکړي لکه چې چا روزه ستا په دې کجوره ماته کړه. دا هغه روزه ماتي په تعالی خدای دومره اجر او دومره ثواب درکړي. صحابه د خدای رسوله مونږ سره خو هر یو انسان داسې دی چې هغه سره روزه ماتي وي وی که چا چاله یو روټه کجوره ورکړه یا چاله د اوبو یو ګوټ ورکړه دغه ثواب به خدای پاک هر مسلمان نه ورکړي. دا کوشش وکړو نو ته دومره خبره نه ده کجورې شوې یا بل یو شی شو یا وړه دي مثلا یا غنم دي چې کم دا مالدار دي ګزارم کېږي په خپل ګاونډ کې چې کم غریبانان ویني ولا ورکړي روزه ماتي ده خدای به په هغې نه ډېر لوی اجر درکړي. رمضان کې ثواب لکه رمضان نه بغیر چې 1 روپۍ خیرات کې او په هغې څومره ثواب کېږي په رمضان کې به تعالی خدای یو په اویا هغه ثواب درکوي.